دوستانو په دې دنیا کې په لکونو قسمه ځناور موجود دي. څه ځناور خو داسې خصوصیات لري چې په کتو باندې ورته انسان حیران شي. نن به زه تاسو ته داسې انویزیبل ځناورو باره کې خبره کوم چې د کومو باره کې ډېر لږو خلکو ته علم دی. نو شروع کوو خپله شمیره. نمبر 9، لیف انسیکټ. دوستانو که ستاسو سټیج جوړ کړی شي نو تاسو به تر څو پورې بغیر خوځېدو ودرېدی شئ، یقینا د ډېر لږ وخت لپاره، ځکه چې دا ډېر ګران کار دی. خو لیف انسیکټ داسې مخلوق دی چې بالکل نه خوځي، په کتو باندې داسې ښکاري چې چرته پاڼه ده. دا لیف انسیکټ د ډېرو ځناورو د خوښې خوراک دی، دې وجې نه دا خپل شکل د یو پاڼې په شان ساتي. د خاطرې په محسوسېدو باندې دا بالکل د یو بوت په شان نه خوځي. د دې بدن هم د پاڼو په شان وي، ځکه چاته شک نه کیږي چې دا پاڼه ده او که یو ځناور. دا یو بې نقصانه مخلوق وي او د دې خوراک هم ونې بوټي او پاڼې وغیره وي. دا خپل ټول عمر په ونو تیروي او د دې انډې هم ډېرې حساسې وي او د دې بچي هم ډېر حرکت نه کوي. دا انسیکټ په حقیقت کې کمال دی. نمبر 8، اوک لیف بټرفلای. دوستان تاسو به مختلف قسم بلبلې لیدلې وي، خو تاسو به داسې تقریبا انویزیبل بلبله نه وي لیدلې. په لیدو باندې دا چرته د ونې پاڼې په شان ښکاري چې لاندې راغورځېدلې ده، خو دا چرته پاڼه نه بلکې یو بلبله ده. دا بلبله ډېر کم په نظر راځي. دا بلبله پیدا کول په سمندر کې د ستنې پیدا کولو مثال دی. د دې نسل د دنیا په مختلف ملکونو کې اوسیږي. د دې د وزرو دننه حصه ډېره رنګینه او ښایسته وي، خو د دې بهر سایډ د ونې د پتې په شان بېرنګه وي او د دې وجې نه ډېر خلک د دې د پېژندګلو نه قاصره وي. نمبر 7، موزیکس لیف ټیلډ گیکو. دوستانو د میډاګاسټر په ځنګل کې مختلف قسمه ځناور په نظر راځي چې ډېر عجیبه او غریب وي، خو موزی لیف په دې ټول کې یونیک دی. عام طور باندې دا څوک نشي لیدلی، ځکه چې د دې جسم د غیبېدو منفرده خصوصیت لري. د دې بدن د ونې د تنې په شان وي، په ټچ کولو باندې هم څوک د دوی پېژندګلو نشي کولی چې دا ونه ده او که یو ځناور. د خطرې په محسوسېدو دا د ونې سره ونښلي او چاته بالکل په نظر نه راځي. د دې اوږدوالی تقریبا 40 سانتي متره پورې وي، تر دې چې د دې سترګې هم د ونې په شان وي. د داسې جسامت د وجې دته په ښکار کولو کې هم ډېره اسانی وي. حشراتو ته دا د ونې تنه ښکاري او بېغمه روان وي او دغه دوران کې دا خپل خوراک جوړ کړي. نمبر 6، لیپټ سیفیلس. دوستانو کله چې میان انډې واچوي او د دې نه بچي راوځي، نو په دې کې د ډېرو بچ کېدل مشکله وي، ځکه چې دا نور کبان اخري او خپل خوراک یې جوړ کړي. خو دې سمندر کې یو داسې هم ځناور موجود دی چې د پټېدو یو زبردست صلاحیت پکې موجود دی. لیپټوسیفیلس یو سمندري ځناور دی چې په لیدو خو دا د مئی په شان ښکاري، خو دا مئی نه دی. کله چې دا د انډو نه روځي، نو دې ته د نورو ځناورو نه ډېره خطره وي، خو د انډې نه په راوتو د ده ټول بدن ترانسپیرنټ وي او دوی د 100 میاشتو پورې په داسې حالت کې وي. کله چې دوی دومره شي چې خپل حفاظت کولی شي، نو دوی خپل نورمل حالت ته واپس راشي. دا یو داسې صلاحیت دی کوم چې دوی ته قدرت ورکړی دی. د حیرانۍ خبره دا ده چې د دوی بدن سره د بدن تمام اعضا ترانسپیرنټ شي، چې د دې په مدد سره دوی چاته نه ښکاري او د ښکار کېدو نه بچ شي. دا په حقیقت کې د الله تعالی یو عظیم قدرت دی. نمبر 5، اوکټوپای. دوستانو اوکټوپس داسې مخلوق دی چې د دوی درې زړونه وي او دا د دنیا په خطرناکو ځناورو کې شمار کیږي. خو اوکټوپای د دې یو یونیک نسل دی او په دې کې ډېر حیرانکن خصوصیات موجود دي. د دې رنګ آن تور باندې خړ وي، خو د خطرې په محسوسېدو د دې هایډ مور آن شي. د دې اکټوپای د ساینسدانانو عقل حیران کړو کله چې دې په ډېر لږ وخت کې مختلف رنګونه بدل کړه، او هغه هم ډېر په چالاکۍ سره. د یارې په وخت د دې رنګ سپین شي او د غوسې په وخت دا مکمل سور شي. د ساینسدانانو وینا ده چې اکټوپس خوب هم ویني، ځکه چې دا د خوب په وخت کې رنګونه بدلی، او دا ځناور د عقل نه بار دی. نمبر 4، پیګمی سی هورس. دوستانو په سمندر کې د وړو مخلوقاتو ژوند کول ډېر مشکل وي، ځکه چې غټ ځناور دوی ډېر په اسانۍ سره ښکار کوي. دوستانو پیګمی هارس یو سمندري ځناور دی چې دې سایز صرف 2 سانتي متر وي. دا مخلوق په جاپان، نورت کوریا او انډونیشیا کې په نظر راځي. دا سمندر کې د 10 نه تر 30 متره پورې ډوبو اوبو کې اوسیږي. دا ځناور په پټېدو کې دومره ماهره دی چې انسان څه چې ځناور ته هم په نظر نه راځي. دا خپله گزاره په سمندري بوټو کې او خپل رنګ او شکل بالکل داسې کوي څنګه چې د سمندري بوټي وي. دې وجه نه دا را پیدا کول
د عام انسان لپاره ناممکنه ده. اول له ساینسدانانو خیال و چې دا صرف دوه رنګونه بدلولی شي، نو په 2014 کې په دوه پیګما بیبیز باندې تجربه وکړی شوه. د دوی په اوبو کې یو ګلابي سمندري بوټی کیښودو، نو حیرانۍ سره دوی خپل رنګ هم ګلابي کړو. دا په رښتیا کې انکریډیبل دی. نمبر 3، موسی فروګ. دوستانو، کېدای شي چې تاسو موسی بوټی مخکې چرته لیدلی وي. دا بوټی به تاسو ته تقریبا د اوبو ځای کې په نظر راځي. موسی فروګ ته دا نوم هم د دې بوټي نه ورکړی شوی. دا چنډخ په ویتنام کې اوسیږي. تاسو که په اول ځل دا ووینئ، نو تاسو به وایئ که دا د موسی بوټی حصه ده، ځکه چې دا هغه بوټی سره یو شان په نظر راځي. دې نه علاوه د ویست ځنګل مختلف قسمه بوټی دا د خپل ځان د پټولو لپاره استعمالوي. د ده چمړه د منفرد سخت د وجه نه د ته په پټېدو کې ډېر مدد حاصلی. دا چنډخ زیات طور باندې د حشراتو ښکار کوي. د سایز تقریبا 10 سانتي متره پورې وي. دا ځناور ډېر ریر او یونیک دی. نمبر 2، ډیکوریټر سکریب. دوستانو، دی کریب یعنی کونی قبر ته سپایډر ډیکوریټر کریب هم ویلی شي. دا کریب تایوان، فلیپینز، مالدیو، سپین، انډونیشیا، ملیشیا او نور مختلفو ځایونو کې اوسیږي. د ماهرینو مطابق دا کریب د ډیرو سمندري ځناورو لپاره یو منپسند خوراک دی، ځکه دا په ډیره خطره کې وي. د دوی بدن ډیر عجیبه وي او په دې بدن عجیبه قسمه ویښته وي. دته په کتو چاته دا ګمان نه کیږي چې دا چرته یو ځناور دی، بلکې دا یو سمندري بوټی ښکاري. د ده په بدن دا الجی خپل رنګ هم بدلولی شي، ځکه د کم بوټي خواله چې دا لاړ شي نو هلته ځان غیب کی، ځکه دا کریب پیدا کول ډیر مشکل. نمبر 1، پینک وینګډ سټیک. دوستانو، په دنیا کې ډیر داسې ځناور دي چې د کمی رنګ او بدن شکل د ونو د پاڼو په شان وي. دا هم په دغې کې شامل دی. ده کې داسې صلاحیتونه موجود دي چې دا چرته هم ځان غیبولی شي. دا که ستاسو خوا ته هم ګرځي، نو څوک د ده د موجودګۍ احساس نشي کولی. دې نه هم د خوند خبره دا ده، کله چې ده ته د خطرې احساس وشي، نو دا داسې اکټنګ کوي چې دا مړ دی. خپل حرکت بالکل بند کی او د یو مړ ځناور په شان بې خوده پروت او په کتو کې داسې ښکاري چې دا چرته تنه ده، ځکه چې دا خپل بدن سره خپلې خپې داسې راغونډې کی چې دا بالکل د یو تنې په شان ښکاري. دا د دنیا په مختلف ملکونو کې په نظر راځي او دده د پټېدو دا سکل بالکل امیزنګ دی. دوستانو، امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي. د خوښې اظهار په کمنټ سیکشن کې ضرور وکړئ او لایک او شیر هم درسره ضرور وکړئ. داسې ویډیوګانو لپاره د سدا چینل سبسکرایب کړئ. ملاوی کو په بل ویډیو کې. تر هغې د خپل ځان خیال ساتئ. د الله په امان.